الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. تاسو ته معلومه ده چې په دې زمانه کې انسانان د ډېرو مشکلاتو سره مخ دي. د هغې نه یو مشکل د بعضو خلکو د پاره دی چې په روزۍ کې تنګي وي. د مشکلاتو زمانه ده، هر څه ګران دي او خلک د قرضونو د بوجونو لاندې دي. څنګه به یو انسان په رزق کې کوشادګي راځي، رزق کې به ډېروالی راځي او د هغه رزق کې به وسعت پیدا کیږي. دې دپاره الله تبارک و تعالی جل جلاله په قرآن کریم کې حل ښودلی دی چې دا دعا څوک سل ځله ووایي د ده په رزق کې به انتهایی وسعت راشي او د داسې ځایونو نه به تا د رزق دروازې کولاو شي چې چېرته به د ده وهم او ګمان قدرې هم نه وي. هغه دعا کومه ده؟ ادا ده ومن یتق الله یجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا. دا سلزل اوي او ورسر سلزل لا حول ولا قوه الا بالله اوي ان شاء الله ډیره پیدا بکی.